بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن بعد د پارلماني ممبرانو سره چې کوم خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ حال یا صورتحال دی په دې باندې به خبرې کوو چې دوی په خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د ترهګرۍ حال یا صورتحال باندې نظر سلري او دین علاوه حکومت ته خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم دهشتګردي یا چې کوم امن او امان صورتحال د برقرار ساتلو لپاره د څه اقدامات اوچت کړي او دین علاوه چې کوم د خیبر پختونخوا بلوچستان خلک دي موجوده صورتحال چې کوم الته پیدا شوی دی دهشتګردۍ نه چې کوم دوی پریشان دي په دې حواله سره پارلماني ممبران دوی ته پیغام سلري په دې مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د دهشتګردۍ حال یا واقعیت یې په نظر سلري. بچو 2 ورځو کې 50 زموږ پولیس الکهران شهیدان شوي دي. ما خو دا خبره 2 کاله مخکې د ما باندې پرچا کټ کړی. ما صرف دا ویلو چې د شهادت ټیکه د خیبر پختونخوا او د بلوچستان پولیس او زموږ عوام هغسې د څه ګپ دی چېرته چې هغه وي د معدنیات وي وسایلي هلته ول دهشتګرد راشي بیا په دې نه پوهېږم چې دا دهشتګردو ته انویټیشن کیپي ته بلوچستان ته څوک ورکوي چې دلته راشي او خلک مړه کړي او بیا پولیس والا اف سی والا سی ټي ډي والا خدای نو ویرېږي کرم کونډې دي لوڼې دي بیا ګرځو خو ورپسې موږ دواګانې موږ خو دي خو له تپوس لی هم نه ځي. چې کوم د خیبر پختونخوا مختلف اضلاع دي د هغې په صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ پولیس ته باقاعده هدایات چې یو ضلع نه بل ضلع ته چې کوم سفر دی هغه به هم نه کوئ منع کړي دي. ظلم روان دی دی کوشش کوي لګیا دي چې څه نه څه طریقې سره خیبر پختونخوا توړ کړي مات کړي افغانستان له ورکړي ولې ورکوي؟ تاسو چې د امریکې غلامان یې موږ خو نه یو. موږ په خپل ټیکس ورکوو په خپل ټیکسونو باندې ژوندي یو په خپل تنخواګانو باندې ژوندي یو پردی خو موږ له څوک څه نه رالیږي. که داسې بایډن د دوی نیکه و نو دوی له به یو 10 20 30 ارب ډالر خو ورکړی وی. یوکرین او اسرائیل خو پیسو باران دی. موږ له تش بې عزتي ده موږ له تش مرګونه دي موږ له ظلمونه دي. نه انشاءالله دی ول نیور سکسیډ. دا یاد ساته بچې دې وخت عوام ویښ دی ټوله دنیا ویښه ده. شکر الحمدلله عمران خان اوسه پورې یو خوا نه دې خوا نه شو یو انچ ځمکه یې پرې نه ښوده دوی ته. کامیابیږي به پاکستان ته به څه نه کېږي تکلیف نه به تېرېږو خو خیر ته به راوځو. حکومتي غړو دا وینا ده دا یې موقف دی چې کوم خیبر پختونخوا کې څه هم صورتحال دی د دې ذمه دار پی ټي آی ده. نو بس بیا ډیفنس منسټري ورکې صوبې له ټیک شو بیا تاسو ګورئ وایه اخر خو پی ټي ایم کې چې کوم وشوه اخرنی مسوده دغه وشوه او ټیرریست هم وایو چې تاسو هم تښتئ. موږ پوه شه زموږ پولیس زموږ اف سی که تاسو یو دهشتګرد ښکاره شو دوه میاشتو کې زموږ نوم بدل کړئ موږ ورته پرېښودی موږ پېژنو خپل دښمن ډېر ښه تاسو لاړ شئ چې تاسو څه ونه شي بیا به وایي چې موږ هغې باندې لاس واچولو. بالکل چې ای لاړ شي هلته نه. بالکل خیبر پختونخوا بلوچستان کې خلک د دهشتګردۍ د وجې نه ډېر زیات پریشان کن صورتحال سره مخ دي. ستاسو ورته پیغام څه دی؟ چاته؟ خلکو ته. خلکو ته وایم چې ګوره تاسو عمران خان له ووټ ورکوئ ورنه کوئ که زما کار نشته زما لیډر دی ستاسو به ني خو چې کوم خدای پاک درته ویلي دي چې لا اله الا الله تش زیمه او د عمران خان مونږ ته هغه طریقه بیا وښوله ویرېږئ به سخته ستاسو قسمت کې لیکلي ولې فلسطین کې څوک ناست دي؟ فلسطین کې کوم دهشتګرد دی خو دغه اسرائیلی دی که نه؟ ټول عمر به دا خبره کوله چې جی بلوچیان غداران دي او پښتانه دهشتګرد دي. اوس ورته پته ولګېده چې اصلي دهشتګرد څوک دی. خوا بلوچستان کې چې کوم د ترهګرۍ حال یا واقعیت یا چې کوم صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ جی بالکل دا ډېر پریشان کن دی او تاسو به ګورئ چې پرون هم په دې زمونږ لیډر فضل الرحمن صاحب جرګه کړې ده نن هم په علاقې کې هغې حوالې سره چې چېرته کې پي کې کې کوم سینسیټیویټي ده او روزانه چې کوم فورسز زمونږ چې کوم دی شهادت هغې کېږي او ټارګېټ کېږي خلک ټارګېټ کېږي عوام هلته کې محفوظ نه دي او د امن او امان چې کوم صورتحال دی موږ ته خو نه ښکاري چې د حکومت هلته څه ریټ شته دی. نو موږ ځاني طور باندې زموږ خپله پارټي چې ده د هغې همدا یو پرنسپل سټینډ دی چې امن او امان چې دی د حکومت ذمهواري ده خو موږ هم چونکې سیاسي پارټي یو د هغې علاقې نه زموږ تعلق دی نو موږ په خپله دا سینسیټیویټي محسوس کوو او دې دپاره لګیا یو چې زموږ کوم د پښتنو یو جرګه سیسټم دی هغې په ترو باندې لګیا یو چې خلک ځاني طور باندې لګیا دي امن او امان کوشش کوي او چې چېرته هم داسې ایلیمنټس دي چې هغه زموږ د نیشنل کاز خلاف روان دي یا زموږ د پاکستانیت خلاف روان دي چې هغه څوک هم دي چاهې هغه په پاکستان کې موجود خلک دي یا د پاکستان نه بهر خلک دي چې د هغې د نشاندهي وشي او څرګنده دي شي او د هغې عزایم چې دي ناپاک دي نو موږ د امن او امان دپاره خو ډېر موږ هم فکر مني او الله دې کړي چې زموږ دا وطن چې دی د هر قسم شر نه محفوظ وي.
په مختلفو اضلاع چې کوم صورتحال دی ستاسو مخامخ دی لکه هلته خلک ځان غیر محفوظ ګڼي ترکاري خلک دي هغوی ته هم هدایات چې یو ضلع نه بل ضلع ته چې کوم سفر دی هغه دی هم نه کوي نو حکومت خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن و امان صورتحال د برقرار ساتلو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ ګوري دا خو اولنۍ ذمہواری چې ده نو د حکومت ته او بیا امن و امان حوالې سره چې لا ان آرډر سچویشن دی نو صوبایي لیول باندې تللی دی خو زه به دا ضرور وایم چې بدقسمتي ده د وخت اوس موجوده چې خیبر پختونخوا کې چې زمونږ کوم اولنۍ ترجیح وه هغه اوس صرف د ذات حد پورې شوه د پارټي حد پورې شوه نو دا نه ده پکار هلته چې کوم موجوده حکومت دی هغې ته دا پکار دی چې دا ټول سیزونه چې دي هینډل کی زه خو به دا وایم چې اوس هغه حکومت چې کوم دی نو دا صحیح هینډل کوي نه ځکه چې ټول فورسز د دی انډر دي ټول مشینری د دی انډر ده د دې ټول سټیک هولډرز چې کوم دي حکومت دی نو هغه د اوس موجوده صورتحال کې ټولو پارټیانو سره یو زه وایم چې د لحاظ سره د سینسیټیویټي د وګوري اور په دې ضرور غو کی چې دا د قابو شي ځکه چې دا آیا روز چې کم زمونږ پولیس فورس دی هغه ټارګټ کیږي او زمونږ آرمی ټارګټ کیږي زمونږ باقی فورسز ټارګټ کیږي او چرته دا چې سرکاري ملازمین ته سپیشلی تھریټس ورکیږي نو دا صحیح خبره نه ده او دا پریکټیکلی مونږ سفر یو مونږ ګورو د علاقو ته چیزونو واقعي ډېر افسوسناک صورتحال دی چې تاسو خیبر پختونخوا کې یا بلوچستان کې چې کوم د امن و امان صورتحال دی یا هلته کې صوبایي حکومت دی یا خیبر پختونخوا کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی د دوی ناکامي ده بالکل ظاهره ده چې دی ګوره چې دی یو هغه دپاره حکومت غاړه ایښې ده نو بیا خو پکار ده چې دا دی ټول په دې باندې قابو وساتي نو چې هغه کار نه کیږي نو ډیفینیټلی د دی ناکامي ده او زه به یو اگزامپل سمپل امن و امان سره خو نه دی خو اوس حیات آباد کې چې کومه انډسټري کې اور ولګېدو نو 3 ورځو نه هغه سټیل هماغسې دی او وجه یې څه ده چې کوم فایر ایکسټینګویشرز دي فایر بریګیډ دي هغه څیزونه اسلام آباد کې سټک دي ولې سټک دي هم تاسو ته پته ده چې کوم پولیټیکل یو سناریو جوړ شو اور یو ټسل جوړ شو په کې پی کې اور وفاق دوران کې نو دا خو مونږ د سینسیټیویټي باندې مخکې خبرې کړې وي چې دا ایمبولینسز دا فایر بریګیډ الریډي ناکافي دي او چرته دا چې اوس د دې تناظر کې راغله نو دا د انټیریر غټه ذمہواری ده چې ظاهره ده دا د عوام د پیسو د راغلي دي که تاسو یو پولیټیکل یو ټسل دی نو هغه یو طرف خو بل طرف ته دا مشینری تاسو دلته کې هینګ کول او بیا هلته کې کم صورتحال او بیا درېیمه ورځ د عوام د ځان او مال تحفظ د ریاست ذمہواری ده ریاست ذمہواری ده او دا هر څه پولیټیسایز شو نو چې دا پولیټیسایز شو نو هغه نیشنل کاز چې کم دی چې اور کم د عوام د امن صورتحال دی عوام د حفاظت صورتحال دی هغه ناگفته بې دی ډېر زیات افسوسناک هم دی چې کوم خیبر پختونخوا بلوچستان خلک دي هغه هم د موجوده صورتحال نه ډېر د پریشانۍ سره بالکل مایوس دي پریشان دي نو ستاسو ورته پیغام څه دی خلکو ته بالکل څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې موږ ځاني طور باندې موږ د یو جرګه سیسټم کوو ځکه چې خلک پریشانه دي هغه اوس دا هولډ په خپل لاس کې اخیستل غواړي او تاسو به کتلی هم وي چې په کافي کې پی کې حوالې سره هغوی خلکو خپله مخنیوي وکړه د دې فورس نو چې چېرته یو عام عوام چې هغوی سره دومره ریسورسز هم نه دي او هغه یې مخنیوي کوي نو آیا دا یو غټ سوال نه دی چې حکومت سره دا ټول ریسورسز دي دا ټول اختیارات دي هغې نه باوجود هغوی په دې اوورکم نشي کولی نو یو خو پالیسي ناکامي ده او دویم پریکټیکلی عملی طور پر د حکومت ناکامی ده خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ چاہے وہ کے پی کے ہو چاہے وہ پنجاب ہو بلوچستان ہو گلگت بلتستان ہو یا سندھ ہو یا فیڈرل ہو یہ میرا آپ کا اور میرا ملک ہے وہ کے پی کے میں ضرور ہو رہا ہے بدقسمتی سے وہ جو دہشت گردی کا ایک لعنت کہوں جو ہم نکال چکے تھے کچھ ایکشنز آپ کو یاد ہوگا ایکشن پلان جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا 16 دسمبر کو اس کے بعد ہم نے
चीज़ों को किया, अभी भी उसकी बहुत सी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम अभी काम नहीं कर पाए। अमल दरामद बहुत ज़रूरी है और ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, ऐसा नहीं है और ये किसी हुकूमत का नहीं है, ये पाकिस्तान के लिए है। मुझे लगता है कि उसकी जो अमल दरामद है उसमें रुक गया, उसमें बहुत स्लो हो गया, उसको भी करना चाहिए। लेकिन दूसरी बात, मैं किसी पॉलिटिकल बात नहीं करूँगी, लेकिन बदकिस्मती से पॉलिटिकल बात हो जाती है जब हम गुड तालिबान और बैड तालिबान की बात करते हैं। जब हम तालिबान को कहते हैं कि जी हमें इनको रिलीज़ करना है, तो फिर ये एक्टिविटीज़ देखें, कोई भी जुर्म सरजद होता है जब तक उसके मुजरिम को सज़ा नहीं मिलेगी, जुर्म को आप ख़त्म नहीं कर सकते। फिर भी जुर्म करता रहेगा। वो करता रहेगा और उसको देखते देखते जब अब उसको सज़ा नहीं मिली तो वो तो करेगा, लेकिन उसके साथ साथ वो एक कर रहा है ना, उसके साथ साथ 100 लोग और करेंगे। तो आप इस एक्सेस को, जिसका कहते हैं फैलाव को रोक नहीं सकते। तो इस फैलाव को रोकने का इक़दाम भी है कि जब सरजद होता है तो उस मुजरिम को सज़ा भी दें, उसको माफ़ करके आप निकाल रहे हैं। तो फिर मुझे बताएं, फिर KPK की बात करूँ, मैं तो पूरे पाकिस्तान की बात करूँगी, मैं KPK की बात नहीं करूँगी। इसलिए कि ये नहीं कि KPK में हमारी हुकूमत नहीं है, मेरा पाकिस्तान है और KPK भी हमारा पार्ट है, वो हमसे अलग तो नहीं है। चाहे वो KPK हो या ये हमारे पाकिस्तान की बात है। जब बाहर मुल्कों में कोई बात होती है, पाकिस्तान में भी बात होती है, तो फिर तेरे मेरे सूबे की बात नहीं होती, फिर ये पाकिस्तान की बात होती है। तो अल्लाह करे कि हम ऐसे एक्शंस लें, हुकूमत ऐसे एक्शन ले, वो चाहे फेडरल हुकूमत है। और हमने तो हमेशा, आप फेडरल हुकूमत की बात करें तो उससे हमेशा कहा है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात करें। और जब भी आपने देखा KPK को जब भी ज़रूरत पड़ी है, फेडरल ने कहा है कि हम फ्रंट लाइन पर आपके साथ, आपके पीछे खड़े हैं, आपके साथ खड़े हैं। मिलकर इक़दाम उठाने चाहिए, ज़रूरी भी है अमन के लिए, चाहे वफाकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, और लोगों को तहफ़्फ़ुज़। देखें, बदकिस्मती से KPK में होता है कि जी आप इंटरवीन ना करें, लेकिन जब बॉर्डर्स की बात आती है तो फिर फेडरेशन की ज़िम्मेदारी है कि उसने बॉर्डर्स को सेफ करना है। फिर फेडरेशन को आपको ऑन बोर्ड लेना ही पड़ता है। और फेडरेशन फेडरेशन आपके साथ खड़ी है, पीछे खड़ी है, लेकिन पीछे हटी हुई नहीं है। तो फिर मेरे ख्याल से ये दोनों मिल के ही, इट्स अंडरस्टूड, इसमें मुझे कोई जुमला बोलने की ज़रूरत नहीं है कि फेडरेशन और कोई भी सूबाई हुकूमत वो मिल के ही इस दहशतगर्दी को इस पाकिस्तान से निकाल सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में लोग दहशत गर्दी की जो हालिया सूरत हाल है इंतहाई परेशान कुन है, वो लोग परेशान भी है। और आपका वहाँ के लोगों के लिए अमन के हवाले से, वैसे दहशत गर्दी के ख़ात्मे के हवाले से क्या मैसेज है, क्या पैगाम है? बदकिस्मती से ये दहशतगर्दी हमारे पाकिस्तान में है, लेकिन इसका मुकाबला सब नहीं करना है। हम ये कहें कि फोर्सेस ने करना है, हम ये कहें कि हुकूमत ने करना है, हमें ये आम इंसान ना, यानी मैं चलते फिरते भी कहीं कुछ ऐसी कार्रवाई देखूं। आपको याद होगा जब APS का वाक़या हुआ था, और दहशतगर्दी के जब वाक़े, APS नहीं, दहशतगर्दी के जब वाक़े हुए थे, आपको याद होगा कि कुछ एक्शंस लिए गए थे, जिसमें ये एक्शन ज़रूर स्पेशली था कि जो रेंट पे जो लोग आते हैं, जो किराएदार आते हैं, उनका जो है वो डॉक्यूमेंटेशंस हो, हमें पता चले, वो आए तो वो उस इलाके के जो थाना है उसके साथ वो कोऑर्डिनेट करें, उनको बताएं कि जी हम कहाँ से आए हैं, उनके ID कार्ड्स, तो उनके पास उनका डाटा फेस हो। ये एक शहरी, मेरा घर है, मैं किसी किराएदार को रख रही हूँ, तो मुझे विद इन 1 वीक और विद इन 2-3 डेज़ मुझे उसका डाटा जो है ख़ुद अपने पास भी रखना है, और मैंने जो थाना है, जो पुलिस है, उसको भी मैंने इन्फॉर्म करना। तो ये बहुत बड़े छोटे से इनिशिएटिव थे, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो मुझे लगता है कि जहाँ बलूचिस्तान देखें, मेरे पाकिस्तानी इस दहशतगर्दी से की जद में हैं, मेरे पाकिस्तानी शहीद हो रहे हैं, मेरे पाकिस्तानी ज़ख्मी हो रहे हैं, और उनकी चीज़ें तबाह हो रही हैं, उनके घर तबाह हो रहे हैं। तो ये पहले तो मज़म्मत, और उसके बाद ये सबका रोल है, ये आपका और मेरा रोल होना पड़ेगा, मुत्तहिद होना चाहिए। डेफिनेटली शहरियों को भी अपना रोल अदा करना पड़ेगा। मैं जब आइन की बात करती हूँ तो अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 6 से 7 आर्टिकल्स जो है वो ज़िम्मेदारी के आर्टिकल्स हैं कि बीइंग अ शहरी, बीइंग अ पाकिस्तानी, आपकी क्या ज़िम्मेदारी है। उसके बाद राइट्स की बात आती है। बदकिस्मती से हमने शायद पढ़ा ही नहीं है कभी आइन। हम आइन को अगर पढ़ते हैं तो अपने राइट्स के लिए पढ़ते हैं, हम आइन को कभी हमने ज़िम्मेदारी के लिए नहीं पढ़ा। तो शहरी, बीइंग अ शहरी, हम अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, और बीइंग अ गवर्नमेंट वो अपनी हमें वो राइट्स भी देगा।
اور بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، دہشت گردی تو مسلسل چل رہی ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں اضافہ بھی ہو رہا ہے، تو ہمیں اس بات کو سامنے رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے جو دشمن ہیں وہ کبھی نہیں چاہتے کہ پاکستان میں ترقی ہو، تو جہاں پہ وہ بدامنی پھیلا سکتے ہیں وہ اس کا کوئی موقع جانے نہیں دیتے۔ تو ہمیں جو ہے نظر رکھنی چاہیے اپنے ملک کے لیے، اس کی فلاح کے لیے، امن کے لیے، کہ اگر جو ایسے عناصر ہیں جو لوگوں کو ورغلاتے ہیں، اشتعال انگیزی کرتے ہیں یا انہیں گمراہ کرتے ہیں، کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے پڑھے لکھے نوجوان وہ ان کے ہاتھوں میں جو ہے ایک ہوسٹیج بن جاتے ہیں، اپنے آپ کو بلو کر لیتے ہیں، اپنی زندگی کو بھی داؤ پہ لگاتے ہیں، دوسروں کی زندگی بھی تباہ کرتے ہیں، اپنی فیملیز کے لیے بھی جو ہے ایک چیلنج جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہماری سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ اپنی جانوں کے نذرانے دے کے صبح شام جو ہے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں، تو ہمیں محتاط رہنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جس قسم کی جو ہے جیو پولیٹکس ہے، کہ پاکستان میں جو گوادر پورٹ ہے اس کے اندر جو سمجھتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ہے وہ بہت سے لوگ ممالک کو پسند نہیں ہے، اسی طریقے سے کے پی کو سمجھتے ہیں کہ آسان ہدف ہے، یہاں پہ لوگوں کے اندر جو ہے ان کو گمراہ کیا جا سکتا ہے، اور جو ہمیں سرحد کے پار سے دہشت گردی کے بالکل ایسے شواہد جو ہے مضبوط نظر آتے ہیں۔ تو یہ وہ تمام چیزیں جس میں پاکستان اپنے تحفظات کا بھی اظہار کرتا ہے، تشویش کا بھی اظہار کرتا ہے، اور جو ہے حفاظت کے لیے بھی ہماری فورسز جو ہیں وہ دن رات کوشش کرتی ہیں۔ ہم سب مل کر اگر جو ہے شکست دے سکتے ہیں دہشت گردی کو۔ حکومت کو خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی روک تھام کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں، نیشنل ایکشن پلان اس پہ عمل درآمد ضروری ہے، کیونکہ جب تک آپ انتہا پسندی اور شدت پسندی کا خاتمہ نہیں کریں گے اور جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کی نشاندہی کر کے ان کو جس طریقے سے ایک قومی اتفاق رائے تھا اس کے مطابق انہیں سزائیں نہیں دیں گے، اس وقت تک جو ہے نا کوئی بڑا مشکل ہوگا ان پہ قابو پانے کا۔ اصل چیز یہ ہے کہ جو ناسور گھن کی طرح کھا رہا ہے ہمارے معاشرے کو، وہ انتہا پسندی ہے، وہ شدت پسندی ہے، وہ اشتعال انگیزی ہے، اور وہی ہے جو عام لوگوں کو گمراہی کی طرف لے جاتی ہے۔ دوسری بات ہے ایجوکیشن کے اوپر جو ہے نا توجہ دینی چاہیے، لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کے ان سے بات کرنے کی ضرورت ہے، جو ان کی محرومیاں ہیں ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک کمپریہنسو جو ہے ایک پلان کرنا ہوگا کہ ہر لحاظ سے سیکیورٹی کی بھی جو ڈیوٹیز ہیں وہ بھی ہمیں زیادہ ویجیلنٹ ہماری انٹیلیجنس کو رہنا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے اندر کے دشمن بھی تلاش کرنے ہوں گے، اور سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ دہشت گردی، انتہا پسندی اور اشتعال انگیزی ہے۔ خیبر پختونخوا میں ایک ضلع کا اور پھر دوسرے ضلع کے جو ڈپٹی کمشنرز ہیں یہی لیٹر جاری کرتے ہیں کہ ایک ضلع سے دوسرے ضلع جو مطلب پولیس آفیسرز ہیں یا پولیس عملہ ہے یا باقی جو سرکاری اہلکارز ہیں وہ مطلب ایک دوسرے ضلع کو مطلب سفر نہ کریں، یہی ہدایت مطلب وہاں پہ جاری کی جاتی ہے۔ تو ساتھ ساتھ امن کے بغیر آپ کو پتہ ہے کہ ترقی ناممکن ہے، تو صوبائی حکومتوں کی ناکامی ہے یا آپ مطلب سمجھتی ہے کہ نہیں وفاقی حکومت بھی ساتھ ساتھ؟ دیکھیں، ہم نے اسی وزیرستان کے اندر بھی مشکل ترین جنگ ہمارے افواج پاکستان نے لڑ کے ہم نے وہ جنگ میں فتح حاصل کی تھی، پھر دہشت گردوں کو لا کے کیسے واپس پاکستان میں بسایا گیا، اور پھر میں سمجھتی ہوں کہ اب ہم ہی سمجھتے تھے کہ افغانستان میں امن ہوگا تو پاکستان میں بھی امن ہوگا، لیکن ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو ہے وہ جو خوارج ہیں وہ سرحد پار سے آ کے بھی پاکستان کے اندر جو ہے دہشت گردانہ کارروائیوں میں مشغول ہیں۔ تو دونوں چیزیں ہیں، صوبائی حکومتوں کو بھی اپنی جو ہے کارکردگی بہتر کرنی ہوگی، اور ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ایسا ماحول ہو، اور فیڈریشن کے ساتھ جب تک ان کا ایک اچھی ہم آہنگی اور رابطے نہیں ہوں گے اس وقت تک ایسولیشن میں رہ کے نہیں ہو سکتا۔ لیکن میں دیکھتی ہوں کہ ہمارے وزیر داخلہ جو ہیں ان کی اچھی کوآرڈینیشن بھی ہے، وہ جاتے بھی ہیں، سب کو اعتماد میں بھی لیتے ہیں۔ آئی بلیو چیلنجنگ صورتحال ہے، لیکن ایک قوم بن کے ہم یونٹی کے ساتھ شکست دے سکتے ہیں۔ یونٹی ہر کام کے لیے ضروری ہے، تو خیبر پختونخوا بلوچستان کے لوگوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ وہاں پر لوگ انتہائی مطلب پریشان ہیں دہشت گردی کی حالیہ جو واقعات یا حالیہ جو صورتحال ہے، تو آپ کا ان کے لیے میسج کیا ہے؟ میں ان کو یہ کہوں گی کہ دیکھیں، ہم سب مل کر دہشت گردی کو شکست دے سکتے ہیں، گمراہ نہ ہو۔ ہم یہ دیکھیں کہ ہمارا ملک ہمارے لیے کتنی بڑی نعمت ہے، اگر اس میں کسی کو کوئی شک و شبہ ہے تو پھر میں کہوں گی ایک دفعہ غزہ کی طرف دیکھیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے، ایک دفعہ مقبوضہ کشمیر کی طرف دیکھیں کہ آکوپیشنل فورسز کرتی کیا ہیں۔ ہمارے پاس ہمارا ملک ہے، اس کی ریسورسز ہیں، صرف بد اعتمادی کی وجہ سے آپ اپنے ملک کے اندر ترقی نہ ہونے دیں۔ دیکھیں، ترقی ہوگی آپ کی جو ہے تو
मौके निकलेंगे आपकी जो है वो रोज़गार के भी, आपकी जो है माशी बहाली के भी। अपने मुल्क को जो है उसकी हिफाजत हम सबका फ़र्ज़ है, तो हम मिलजुल के हमारे दरमियान जो भी तफरीक है उसको दूर करने की कोशिश करें। अभी कितने अफसोस की बात है कि लेबर जाती है तो आप बोलें जी पंजाब की लेबर को मार दें, आप ही बोलें कि जो कोयले की कानों में काम कर रहे हैं आप उनको मार दें। तो ये सब ना करें, लोग उन लोगों के हाथों में गुमराह ना हो जो अब पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान की तरक्की के दुश्मन हैं। दहशतगर्द خبره پاکستان کې ډېر بد حالات او سپیشلی کې پکې ته ډېر د مدد ضرورت چې ټول سونه قرباني 9/11 بعد کې پکې خلکو ور کړی دی، هغه خو مثال نشته دی، حالات ډېر خراب دي. بالکل علي امین چې ریکوایرمنٹ ته څه د فدریشن مدد غواړي هغه ته پکاره چې آیسولیشن کې نه کی بلکې د علي امین ګنڈاپور چې دی هغه مدد وکي، ځکه چې د کې پکې ډېر حیثیت دی، وفادار دی، عزتدار دی، د پاکستان سره ډېر غاده امینه دی. نو دا سزا خو بالکل ټیک نه ده کې چونکه علي امین د پی ټی آی سی ایم دی، خلکو هغه ته ووټ ور کړی دی، نو ته هغه کې پکې د خلکو مدد نه کې فدریشن طرف نه او بلکې هغه آیسولیټ کې بنو لکه مروت ټانک وزیرستان ډر اسماعیل خان حالات ستاسو مخامخ دي خربنو کې پیدا شوی دریوب ایجنسی کې بنو کې چې کوم حالات دي لکه الته چې کوم خلک راوځي پر روډونو باندې پراپر ناکې لګوي، امن جنډا د پر خلک راوځي، امن سپینه جنډا یې پغې پلاس کې وي، وای چې مونږ نه اپریشن غواړي، وای چې مونږ علاقې حالات ټکې مونږ امن غواړي، په دې نه غټ غا نشي کېدلی. حکومت ته د خیبر پختونخوا د امن او د امان صورتحال د روکتام دپاره مطلب چې کومه دهشتګردي هلته روانه ده څه اقدامات یې اوچت دا کړي؟ یاد لره چې یو حکومت هم نشي کامیاب کېدلی چې څونه تا سره خلک نه وي، تا سره چې عوام موجود وي، تا سره چې عوام مدد کړي، نو هر اپریشن کامیاب کېدلی شي. چې تا صحیح لا اینڈ آرډر سچویشن مدد کې ته کوشش کې چې اټیک کې تا سره چې عوام آن بورډ وي، چې عوام آن بورډ نه وي نو بیا نشي کېدلی. علي امین سره خو پوره عوام ولاړ دي، عوام غواړي چې موږ امن علي امین خو چې سم کړلی شي هغه یې کي، پختونخوا بلوچستان چې بلکې علي امین ته اتھارټي ورکړي، خپل اتھارټي ته پرېږدي، نو هغه به امن امن کوي. خلک ډېر پریشان دي خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم پیغام ورته څه لري خلکو؟ پورا پاکستان کې خلک پریشان دي، بلوچستان کو کې پی کې د لاین آرډر زیات حالات خراب دي او بای ډیزاین خراب دي، بای ډیزاین خراب دي او موږ ټولو ته د یونټي ضرورت دی ځکه چې پاکستان دی خو مونږ. خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی پاکستان جب بھی جمہوریت کی طرف قدم بڑھاتا ہے تو ایسے واقعات آپ کو نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پاکستان میں یہ جو کچھ میں اس وقت جو صورتحال دیکھ رہی ہوں سامنے نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں سی پیک کا دوبارہ سے کام شروع ہوا، کوئی رستہ کھلا اکنامک کوریڈور کو کے تھرو ہم اپنی سوشو اکنامک سٹیٹس کو اپ گریڈ کرنا چاہا، تو دوبارہ سے دہشت گردی کے یہ حملے ان پر میں شدید مذمت کرتی ہوں. ہمارے اس ملک کے خدادات میں آئے ہوئے ان لوگوں کو میرے حال میں جو ہماری ملٹری جو ایکشنز لے رہی ہے ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. پہلے بھی ضرب عضب اور اس طرح کے جو بھی آپ نے دیکھا کہ ہم لوگوں نے آپریشنز کیے اس میں کامیابی ہوئی، اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہمارے انہی جو کچھ ملٹری ایکشنز لے رہی ہے اس میں کامیابی ہوگی اور واضح کامیابی نظر آئے گی. پاکستان کو ترقی کی راہوں پر گامزن ہونے سے اور جمہوریت کے اس نعرے کو کوئی بھی نہیں میرے حال میں نہ جھٹلا سکتا ہے اور نہ اس کو ہرا سکتا ہے. حکومت کو خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی روک تھام کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں اس وقت تو ملٹری کے آپریشنز جو جاری ہیں خیبر پختونخوا سے میں خود ہوں، ٹھیک ہے، ملٹری کے جو آپریشنز جاری ہیں میں ان کی بہت حق میں ہوں. ہم کوشش کر رہے تھے جیسے ہم پولیس کو دینا چاہ رہے تھے یہ سارا کچھ، دیکھیں 2008-9 میں پولیس نے کون سے اس وقت وہاں پہ اتنی بہتری کر سکی. باقی لا اینڈ آرڈر کی اتنی زیادہ سچویشن بری ہے، اسٹریٹ کرائمز آپ چیک کریں، میں ہزارہ ڈویژن سے اتنی اسٹریٹ کرائمز ہیں، آپ پولیس کو وہیں پہ کام کرنے دیں اور ملٹری کو اپنا کام کرنے دیں. یہ دہشت گردوں کا مقابلہ پولیس کے بس کی بات نہیں ہے، وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو جو آلریڈی کرائمز ہو رہے ہیں ان کو دیکھیں. یقین کریں کہ ہم اپنے بچوں کو رات کو ہری پور ایبٹ آباد جو اتنے آپ ان کو کہتے ہیں نا پیسفل ایریاز ہیں، باقی ہم تو ان چیزوں کو ابھی باجوڑ اور وزیرستان کو تو اور باتوں کے لیے آپ دیکھ رہے تھے نا کہ وہ پر امن نہیں ہے. میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ علاقے پیسفل نہیں ہے، میں اپنے بچے کو رات کو باہر نہیں نکال سکتی. تو پولیس کو اپنا یہ کام کرنے دیں اور ملٹری جو اپنے ایکشنز لے رہی ہے اس کو لینے دیں، اور اس پلیٹ فارم پر سب پارٹیوں کو چاہے وہ حکومتی ہیں یا وہ اپوزیشن بنچز میں سب کو ایک پلیٹ فارم کے نیچے کھڑا ہونا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر اور پاک فوج کے ساتھ میرے حال میں ان کے بارے میں اچھے الفاظ کے ساتھ
जो ये मेरे हाल में अजीब व गरीब बातें मैं सुनने को देख रही होती है, बल्कि एक अच्छे अल्फाज के साथ उन्हें हमें सराहना भी चाहिए और उनका साथ भी देना चाहिए, उनके साथ कोऑपरेट करना चाहिए और एक प्लेटफॉर्म पर बैठकर इस अमर के लिए इंशाल्लाह अपने पाकिस्तान इस मुल्क के खुदादाद के लिए हम इस जंग में उनके साथ हैं। खैबर पख्तूनख्वा के कई ज़िलों में हालात आपके सामने है, जिस तरह के बनो, लकी मरवत, DI खान, टांग, वज़ीरिस्तान, और साथ साथ लोग जिस तरह के परेशान कुन सूरत हाल से दो चार दहशत गर्दी की वजह से मतलब परेशान हैं, तो लोगों के लिए आपका मैसेज क्या है? मैं यही कहूँगी कि देखें, खैबर पख्तूनख्वा से हूँ मैं। हम पठानों को हमेशा गलत इस्तेमाल करने की कोशिश की गई है, हमें हमेशा आपस में लड़ाने की कोशिश की गई है। खुदारा भी ये वक्त नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा हमारा है और खैबर पख्तूनख्वा के हर ज़िले ने, आपने नाम लिए तो मैं आपको बताऊं, हर ज़िले ने पाकिस्तान बनने में एक अहम किरदार अदा किया था। जैसे कि आप चित्राल को देखें, उस वक्त के नवाब ने कितना एक अहम इकदाम उठाया था, हज़ारा को देखें, हर ज़िले ने एक अहम किरदार अदा किया था, तो खुदा हर डिवीज़न ने एक अहम किरदार अदा किया था। तो खुदारा छोड़ें इन लोगों की बातों को, ये अपनी सियासी उड़ान की खातिर ये नहीं सोच रहे कि हम पाकिस्तान को किस तरफ किस डगर लेके जा रहे हैं, सिर्फ अपनी सियासी उड़ान की खातिर, अपने नारों की खातिर, और उन नारों पर ये KPK के सर के ऊपर ये अपनी सियासत की पतंग को उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब पठान कौम भी समझ चुकी है और इंशाअल्लाह ताला हम अपने तहफ़्फ़ुज़ात का डट कर मुकाबला करेंगे। आपके ख्याल में ज़िम्मेदार PTI है? PTI मुझे बताएं कि ये दहशत गर्दी जो पूरे मुल्क में है, ये किसने बॉटल बॉम्ब्स का, पेट्रोल बम्स का जो नज़रिया था पेश किया है? किसने ये मुल्क में इंतशार और दहशत गर्दी फैलाने की कोशिश की है? कभी ज़मान पार्क से ये चीज़ शुरू होती है तो कभी D चौक में शुरू हो जाती है। सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं, ऑलरेडी रोज़े रोशन की तरह आया हैं। ये सब कुछ जो कुछ वो लोग करा रहे होते हैं हमारे लोगों में इंतशार पैदा करने के लिए, तो अपनी सियासी उड़ान के लिए खुदारा अब और पाकिस्तान को इस्तेमाल मत करें। PTI वाले तो यही कह रहे हैं कि हमने लोगों को शऊर दिया है अपने हकूक़ के लिए बात करने का, लेने का। वाह, कैसा शऊर है कि आप खड़े होकर स्टेजेस के ऊपर बहनों को गालियां दें, आप खड़े होकर स्टेजेस पर बहनों को बरमला बुरे अल्फाज के साथ और बुरे अलकाब के साथ पुकारें, कि आप अपनी बहनों को D चौक में नचाएं सारी सारी रात बैठकर और हाथ में तस्बीहां रोलते फिरें। ये कौन सा शऊर है जो आपने आवाम को दिया? ये कौन सा शऊर है जो आपने नौजवान को दिया? खुदा रे, ये कौन सा शऊर है? मुझे इस शऊर के बारे में तो कोई बताए। हमने तो कभी, मेरे ख्याल में एक माँ जो है ना अपने बच्चों के साथ बैठकर वो TV नहीं देख सकती जब वो अली अमीन गंदापुर साहब जो हैं वो तकरीर कर रहे होते हैं। मैं अपने बच्चों को वो स्पीच नहीं सुनाऊंगी। वो कौन सा शऊर दूंगी मैं अपने बच्चे को कि कल उठकर तो मैं एक पाकिस्तान के सिटीज़न होने की हैसियत से खड़े होना और अपनी बहनों की, अपनी माँओं की इंसल्ट करना, तो और ये कहना कि मैं अपनी चेन जो थी वो बचपन में चोरी करके खा जाया करता था, जो मेरी माँ मुझे गिफ्ट किया करती थी, मैं उसको चोर उचक्का बनाऊंगी? या वो मैं उसे कहूँगी कि अपने मुल्क के अमलाक जितने हैं, एम्बुलेंसेस जितने भी हमारे पास हुकूमती जो भी मशीनरी है वो पकड़ो, उठाओ और दूसरे सूबों के ऊपर जाकर हमले करना शुरू कर दो? या फिर हमारी वो टिकटॉक्स होंगी कि हम क्लाशनकोफ के साथ शीशे तोड़ते हुए उसकी टिकटॉक्स बनाएंगे? अफसोस सद अफसोस, ये कोई शऊर नहीं है, ये वो बदगुमानी है जिसको हम अपनी नौजवान नस्ल को जिसमें शिकार कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के د ترهګرۍ چې کوم حال یا واقعیت دي په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ کوم صورتحال هلته جوړ شوی دی؟ ډېر د تشویش خبره ده ورو، زه خو د 4-5 کالو نه چغې وام لګیا یم چې په پښتونخوا کې ترهګرو ته یو باقاعده موقع میلاویږي او بیا میلاویږي، او هغه چې کوم د پښتونخوا حکومتي پارټي ده هغه دغه ګوند دا شیزونه یو ځای تړلی شوي دي، او د 2013 نه موږ دا چغې وو چې په دې کې موږ ډېرې قربانۍ ورکړې د دې ترهګرو په خاتمه، خو بدقسمتۍ نه هغې نه بس هغې PTI ته لاره جوړه کړه او بیا PTI هغې ته لار جوړوي او دې دم ته راورسېدو. الله د خیر کړي پښتون قوم زما په سوچ خو د وخت کې باقاعده سودايي شوې ده. زه به دا ووایم ځکه چې نیمه پښتونخوا کې رټ د پښتونخوا د حکومت نشته، بدقسمتۍ نه د پښتونخوا د وزیر اعلی، د گورنر او د GP په خپله ضلع کې رټ نشته. نو ډېر د تشویش خبره ده او الله دې کي چې موږ د تاریخ نه سبق حاصل کړو او موږ د خبرو لا نور تام ورنکو. باقاعده پولیس ته لیټر جاری کیږي چې د یو ضلع نه بل
بل ضلع ته سفر هم مه کوئ. نو چې کوم خیبر پختونخوا بلوچستان کې امن و امان صورتحال دی، حکومت ته د دې امن و امان صورتحال د برقرار ساتلو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ آیا په خیبر پختونخوا کې چې هر څه هم کېږي دا د پی ټي آی د حکومت ته کمی ده؟ د پی ټی آی د حکومت خوښه ده، ناکامي خو پرېږده. هغې خو دې له دفتره غوښتې، هغې خو د دې دپاره پوره لابي کوله. زه دا ګڼم چې پی ټي آی د ټي ټي پي سیاسي وینګ دی او هغې کې تاریخ کې زه په دلیل خبره کوم، هغې به اوس بیا کنزل شروع کړي. ته هم خبرې، ته هم پښتون یې، زه هم پښتون یم، هر څه ګورو، اوس به بیا کنزل شروع کړي. خو زه خو به په دلیل خبره کوم، بھئی هغې خو د ټي ټي پي سیاسي وینګ دی. تاسو تاریخ ته وګورئ، تاریخ کې عمران خان چې څونه د ټي ټي پي سپورټ کړی دی دونه چا هم نه دی کړی. لہذا نن زه بیا دا ګڼم چې د هغې په خوښه دا حالات دې ځای ته راغلي دي او پاکستان ریاست ته پکار دي په 2-3 ټکو کې راغونډوم چې په ناشنل ایکشن پلان باندې منوان عمل وشي. پی ټي آی سره ستاسو په خیال باندې اختیار شته؟ دلته هم حکومت دی، وفاقي هم پلس صوبایي هم، یا بلوچستان کې؟ بھائی وزیر اعلیٰ دی، حکومت خو لري. اوس هغه بله خبره ده چې په پاکستان کې حکومتونو سره څونه اختیاري او څونه نی، خو وزیر اعلیٰ دی، حکومت لري. چې کوم بلوچستان یا خیبر پختونخوا خلک دي، تاسو ته هم پته ده چې هلته خلک ډېر زیات د موجوده صورتحال نه پریشان کن صورتحال سره مخ دي، نو ورته پیغام څه لرئ؟ انشاءالله موږ خپله پوره کوشش کوو، پوره خبره کوو. مخکې موږ یو ریکویسټ پوټ کړو هغې دپاره د پښتونخوا او د بلوچستان په صورتحال باندې یو جوینټ اجلاس. زه به انشاءالله بیا هم کوشش کوم چې څونه زري پي ایم صاحب فارغ شي، موږ به کوشش کوو چې یو جوینټ اجلاس راوغواړو او باقاعده په پښتونخوا او په بلوچستان چې څونه صورتحال دی په دې باقاعده موږ ټولو ته بریفینګ وشي او په بریفینګ نه پس دی باقاعده د پارلمان د اړخه یو لایحه طے کړی شي او په هغه لایحه باندې دی باقاعده عمل وشي. انشاءالله موږ به خپل کوشش کوو. تیارې شته، زموږ ژوند ټول د تیارو نه ډک دی. زه او ترور چې د کم عمر یو، موږ چې پیدا شوي یو تر دې دمه پورې 40 ته رسو، همدې هر څه نه زموږ ژوندونه تېرېږي، خو امید شته انشاءالله امید باندې به ژوند تېرو. سبا کېدی شي زموږ خوږي. کوشش به دا کوو چې موږ د دغې نظریې مرګرتیا ونه کړو. کوشش به دا کوو چې موږ د دغې نظریې مخالفت وکړو او دغې نظریې ته موږ په هر فکري طور هر څنګه چې موږ کوشش کولی شو چې موږ د تشدد او د انتها پسندۍ نظریې ته بند ولګو او روک ورته ولګو. دنیا هم په امید قایمه ده. آیا د ستاسو په خیال باندې چې کوم پاکستان تحریک انصاف صوبایي حکومت یې هم دی، دوی خو د ستاسو په خیال باندې پری پلان څوک نه بدناموي؟ د موجوده صورتحال پیدا شوی دی چې کوم موجوده صورتحال دی، پخوا به د کلو کې ښځې وې، د مړي له به خلکو په پیسو بوتلې ویرانې به ورته وې د پښتنو کې یو ځایونو کې بل ځای کې، هغه چې به مړی به وشو نو دوی به یې راوستې، پیسې میسې به یې ورکړې او مړی به یې ستایه. نو یو ښځه یې راوسته چې دا مړی زموږ وستایه، هغه وایي چې دا سر دې کولو که هغه چې ته دا دغه کولو کړی دی، هغه ورته وایي چې رور دا پیسې دې واپس والوي. چې ولې چې دې کې زه څه وستایم، د دا پوزه، دا خوله، دا سترګې، د ده کې یو شیز د ستاینې نشته. نو پی ټي آی ته د چا ضرورت نشته د بدنامولو. دا د بدنامۍ جړ دی، دا ګند دی او د دې خاتمه پکار ده. دې ته د بدنامولو د چا ضرورت نشته. دهشتګردي چې کومه هلته روانه ده، چې کوم مطلب د یو ځای بل ځای نه پولیس ته هم دا هدایات چې سفر به نه کوئ، څه نظر لري؟ دا ګورې زموږ د په ملک د دهشتګردۍ دا تسلسل چې کم دی، نو دا یو وخت کې ډېر سیوا او بیا ورو کم شو او زه یم چې دا د حکومتونو توجه ډېره زیاته غواړي. خو یو داسې حکومت چې د هغې توجه بل خوا یې په نورو څیزونو باندې او هغې چې کوم د هغې مخالف پارټیانې دي، هغې ټوله توجه د هغې په ایم این ایز، په سینیټرانو، د هغې په د پارټۍ په ختمېدو په کوشش باندې، نو هغې به د ملک په معیشت ته به هغې څه توجه ورکړي او هغې به د دهشتګردۍ خاتمې له به څه توجه ورکړي. نو دې وخت کې چې دا تاسو کومه خبره وکړه، چونکې زما خپل هم تعلق د خیبر پښتونخوا نه دی او زمونږ د بلوچستان چې کوم وروڼه دي هغې هم په دې دا چې کومه ډېره غټه مسله ده دې وخت کې دې توجه نه ورکړي. دې له پکار دی چې دې باندې کښېني، په دې باندې دې له صحیح لایم عمل جوړ کړي. څنګه چې مخکې حکومتونو، زه دا نه وایم چې صرف د پی ټي آی په حکومت کې حالات، د هغې نه مخکې چې کوم حکومتو د نواز شریف صاحب په ټایم کې چې کوم دی، نو هغې د دهشتګردۍ باره کې ډېر سیریس اقدامات اخیستي وو، اپریشن شي وو غټ غټه.
نو زه به وایم چې دغه طرفونو ته کتل پکار دي. هم قومي ایشو ده خیبر پښتونخوا بلوچستان کې چې کوم دهشتګردۍ د روکتام دپاره حکومت ته څه اقدامات اوچتول پکار دي لکه چې کوم وفاقي حکومت دی پلس صوبایي حکومت دی خیبر پښتونخوا بلوچستان کې؟ د ټولو نه مخکې خو ګوره خبره دا ده چې څنګه ما تاسو ته ووایي چې د دې حکومت چې دې معیشت له او د خلکو د روزګار او د دې سیزونو لپاره چې دې سوچ وکړي نو د هغې نه پس به چې کم دی نو دا حالات په خپله ښه کېدو طرف ته ځي او بیا چې کوم سیکیورټي د هغې دپاره چې کوم اقدامات اخیستل غواړي هغه خو چې حکومت کینی او دا ټولې فیصلې کوي دا پولیس شو کو هغې کې نور د دې هر طرف ته که د دې سم ضرورت دي که ملټري اپریشنز پکاري هغه ورپسې خبرې دي خو زه به بیا د اخري دا خپله خبره کوم چې توجه پکاره ده د دې نه بغیر نه کېږي. خیبر پښتونخوا بلوچستان کې چې کوم خلک دي د امن او امان صورتحال د برقرار د نه ساتلو د وجې نه پریشان کون صورتحال سره مخ دي پریشان هم دي نو هلته خلکو ته تاسو پیغام څه لرئ؟ زموږ خلکو خو ګوره زه به دا ووایم چې همیشه څه ته وایي چې د بیټل ګراونډ چې څه ته وایي او زموږ خیبر پښتونخوا همیشه د ټیرریزم دپاره چې کوم دی نو دا زموږ یو مسله او زه به وایم چې ډېر دې که نقصان هم شوی دی جاني نقصان هم شوی دی مالی نقصان هم شوی دی زموږ چې کوم لوکل معیشت دی هغې ته هم ډېر غټ نقصان رسېدلی دی نو زه به دې خلکو ته څه ووایم چې سلام پیش کوم زه د خپلو خلکو ته چې دوی اوس هم په دغه ځای کې دي بیا هم د خپله خوره دي پرېږدي نه او دغلته کېږي نو زه به وایم چې دې خلکو ته سلام دی او زنده باد. خیبر پښتونخوا بلوچستان کې چې کوم د ترهګرۍ حال یا صورتحال دی په نظر ستاسو څه دی؟ دومره خراب هغه د حالات دي چې زه پرون د ډي ای خانه راغلی یم او بله د ټانک نه زه خدای بچ کړلم طالبانو وچ په مین روډ باندې په جي ټي روډ باندې هغه ناکې لګولې وې او په دوه ورځې کې د تا څلوېښت سپیوان د شهید شول او 12 د موږ مسعود پکې شهید شول په هغه کې تا ته به پته وي 12 مسعود یې شهیدان کړل حالات ډېر زیات خراب دي او چې څوک پر فیر الیکشن نه وي فیر لیډر نشي را دا حالات نشي ټیکېدل حالات به نور هم خرابېږي. حکومت ته خیبر پښتونخوا بلوچستان کې د امن او امان صورتحال د برقرار ساتلو دپاره یا د دهشتګردۍ د ختمولو دپاره د څه اقدامات اوچت کړي د څه اقداماتو د اوچتولو ضرورت دی؟ ګوره دا چې دا غونډې راوستلې دي که نه ګوره دا اوس بوکټي صاحب چې په یو ووټ باندې د پیپلز پارټۍ 6 میاشتې مخکې شامل شوی په یو ووټ باندې دا چیف منسټر دی غونډ دلته چې راغلي دي پکې ایم ال والي هم دی غونډ راغلي دي دغه خلکو راوستلي دي دا د پیک اینډ چوز کوي که نه دا پیک اینډ چوز کوي چې څو پر خلته حق نشي ملاو خلته انصاف نشي ملاو حالات نشي ټیکېدی. د خیبر پښتونخوا چې کوم مختلف اضلاع دي چې کوم سرکاري مطلب مختلف محکمې خلک دي پولیس او نور چې کومې محکمې دي هغوی ته دا هدایت دي چې یو ضلع نه بلې ضلع ته چې کوم سفر دی هغه دی هم نه کوي او دې نه علاوه چې کوم خیبر پښتونخوا بلوچستان خلک دي د امن او امان صورتحال یا چې کومه موجوده دهشتګردي ده چې کوم د دوی یو پریشان کن صورتحال سره مخامخ دي ستاسو ورته پیغام څه دی خلکو ته؟ د خلکو ته دا پیغام لرم چې دا دعا کوه چې نوی الیکشن وشي نوی خلک راشي او په فیر او په هغه طریقه باندې الیکشن نه وشي او نوی لیډر راشي د عمران خان غوندې لیډر چې راشي. خیبر پښتونخوا بلوچستان کې چې کوم د دهشتګردۍ حال یا صورتحال دی په نظر څه دی ستاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مهرباني ستاسو تاسو چې څنګه تاسو وویل چې په بلوچستان کې یوازې نه بلکې په خیبر پښتونخوا کې هم حالات چې کوم دي هغه کې دهشتګردي چې دا یو ځل بیا یو لهر راغلی دی بیا شروع شوې ده او دا ولې کېږي دا زموږ خارجه پالیسي چې ده هغه غلطه پالیسي ده چې کومه له ډېر وخت نه را روانه ده په کوم وخت کې چې مشرف هم زموږ دا ځمکه چې ده د افغانستان خلاف استعمال کړې وه او چاته یې ورکړې وه همدغه پالیسي که جاري نو په بلوچستان کې هم امن نشي راتلی په خیبر پښتونخوا کې هم نشي راتلی په پاکستان کې هم نشي راتلی. حکومت ته خیبر پښتونخوا بلوچستان کې د دهشتګردۍ د خاتمې په حواله سره یا روکتام په حواله سره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې زمونږ د خپلې خاورې خپل اختیار وي او موږ دا خبره وکړو لکه څنګه چې ابسولوټلی ناټ عمران خان صاحب ویلي چې موږ د خپله خاوره د چا ته ور نه کړو چې هغه استعمال کړي د افغانستان خلاف که موږ خپله خاوره استعمالو دا د ټول نه لوی خبره چې د هغې په ریاکشن کې به همدغه خبره کېږي د هغې هلته نه به هغوی راځي او دلته کې به بد نظمي وي او ورسره به دهشتګردي وي ورسره به دلته کې حالات خراب وي لاین آرډر سچویشن وي
بنیادی خبره زمونږ خارجه پالیسي ده چې په هغې باندې موږ عمل وکړو د دې خبرې چې زمونږ ځمکه چې دا موږ چاته ورنکړو او موږ خپله خبره خپل اختیار خپل اختیار والا خبره ده که دغه اختیار زمونږ نه وي نو د هغې نه علاوه نور هېڅ حل نشته. خلک ډېر زیات پریشان دي لکه بنو لکه مروت ټانګ ډی خان هلته وزیرستان کې باقاعده سرکاري ملازمینو ته هدایات دي چې یو ضلع نه بل ضلع ته سفر هم بغیر به اجازته مه کوئ. نو خیبر پختونخوا بلوچستان چې کوم خلک دي په دې موجوده پریشان کن صورتحال کې چې کوم د دې سره دوی مخ دي ورته پیغام څه لرئ؟ زما تاسو د هغوی خبره وکړه زه یم چې د دیر کې څه وخت مخکې یو 2 میاشتې مخکې زمونږ هلته کې یو حوالدارو د پولیسو بهر چې دی نو بالکل په سنایپر باندې ووشتی شو چې هغه بل خواته چې کوم سپایي ولاړو هغه ته پته هله ولګېده چې په هغه باندې وینه راله. نو که داسې حالاتو کې همدغه شان حالت دي نو په دې کې 9 بجې 10 بجې بالکل زمونږ ټولې چې څومره تاڼي دي څومره چوکۍ دي هغه بندېږي او پولیس چې دي نو هغه دن نشي. د دې نه علاوه ورته نور عوام پرېږدي که څوک بیماري که څوک صحیح او د چا کارونه هغه ورته بار پرېږدي چې تاسو ورسره څه اوس عمل کوئ هغه ورسره وکئ. په دې حالاتو کې ماسیوا ده دی نه چې موږ عوام راپاسو او دا یوه خبره وکړو چې موږ امن غواړو په دې خپله خاوره باندې موږ نوره دهشتګردۍ ته نشو ټینګېدی او نور خپل مړي چې دي د هغوی جنازې نشو اوچتولی. ټول د امن نه بغیر ترقي هم نه ممکن ده او یو کار هم نه کېږي چې امن نه وي څوک علاقې ته هم نه راځي بهر نه د انویسټمنټ لپاره. زمونږ د چاینا تاسو وګورئ چې چاینا والا د ډېر وخت نه سی پیک یو منصوبه شروع ده خو تر اوسه پورې مونږ په دغه باندې به کار کېده اوس ولې نه کېږي یا د هغې چاینا چې څومره زمونږ دغه دي چې انجینران وو یا نور دلته کې کارکوونکي وو هغه ټول چې دي نو هغه مړه شو هغوی قتل کړی شو. دغه وجه ده چې هغوی خلک ویني چې د چاینا خلک دلته محفوظ نه دي نور خلک محفوظ نه دي. بار نه به یو سړی څنګه راځي چې خپلې پیسې هم راوړي او ورسره دلته کې دا رسک مالي چېره کېدای شي چې سال زما جنازه هم اوچته شي نو چېرته هم څوک نه راځي. په کار ټول نه مخکې چې موږ امن راولو د هغې نه پس بیا نور خلک انویسټمنټ به هله کېږي انویسټرز به هله راځي چې کله د هغوی دا وګوري چې امن اماني او بل رول اپلای قانون به هله دستي وي. بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دہشت گردی کے واقعات حالیہ ہوں ماضی میں ہوں یا مستقبل میں کرنے کا کوئی ارادہ رکھتا ہو ان کی شدید ترین لفظوں میں سوائے مذمت کے اور کوئی دوسری بات نہیں کہی جا سکتی. حکومت کو خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی روک تھام کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ حکومت جو اقدامات اس وقت اٹھا رہی ہے وہ بالکل درست ہیں. خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے جو وہاں کے عوام نے منتخب کی. بلوچستان کے لوگوں نے جنہیں منتخب کیا ان کی حکومت بلوچستان میں سیاسی محاذ پر یہ ایک اچھا فیصلہ ہے. جو دہشت گرد ہیں اس سے نپٹنے کے لیے جس قوت کی ضرورت ہے حکومت اس قوت کو استعمال کرتی ہے اور دن بدن ہم دیکھتے ہیں کہ دہشت گردوں کے گروہ جو ہیں وہ کم سے کم ہوتے چلے جا رہے ہیں. امن کیسے ممکن ہے؟ کیا کرنا چاہیے صوبائی جو حکومتیں ہیں ان کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ امن صرف اسی شکل میں قائم ہوگا جب ہم انتہا پسندی کو پاکستان سے ذہنی طور پر لوگوں میں ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے اور دہشت گردی جو ہے اس کو اور اس کے تمام منبع جو ہیں اس کے تمام سہولت کار جو ہیں خواہ وہ سیاسی زبان بولتے ہیں یا پاکستان کی سرحدوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان تمام سے نپٹنے میں ہم اپنی سفارتی کوششیں بھی رکھیں ہم اپنی سیاسی کوششیں بھی رکھیں. جو ہمارے بنیادی طور پر میڈیا ہے ادارے ہیں مدرسے ہیں اسکول ہیں یونیورسٹیاں ہیں ان میں تعلیم و تربیت بھی ایسی کریں کہ اس ذہن کو ہمیشہ ختم کیا جا سکے. دہشت گردی کے حوالے سے دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے خیبر پختونخوا بلوچستان کی حکومت مطلب آپ کو کیسا دکھ رہا ہے اور ساتھ ساتھ جس طرح کے لوگ پریشان ہیں دہشت گردی کے حوالے سے خیبر پختونخوا بلوچستان میں آپ وہاں کے لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھو بیٹا پیغام یہ ہے کہ 2013 سے 2018 تک دہشت گردی کو ختم کر دیا گیا تھا. اگر اس سسٹم کو خراب نہ کیا جاتا اس کو نہ چھیڑا جاتا اس کو برباد نہ کیا جاتا
اور عمران خان کی محبت میں گرفتار لوگ جو ہیں وہ سازشیں نہ کرتے تو آج پاکستان میں دہشت گردی نام کی کوئی چیز نہیں تھی. تو کیا یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے عمران خان کی محبت میں جن لوگوں نے کیا ہے ذمہ دار وہی ہے؟ ان کی حماقتوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ انہوں نے ایک چلتے ہوئے جمہوری نظام کو جو کہ اپنی جڑیں پکڑ رہا تھا اس کو دوبارہ ہلا دیا اور اس پودے کو کمزور کر دیا. پختونخوا بلوچستان کې د امن و امان صورتحال یا چې کوم الته موجوده حال یا دهشتګردي ده ستاسو په نظر څه دی؟ ډېر افسوس سره زه وایم یقینا زمونږ خیبر پختونخوا ټوله نن په اور کې سوځي او زمونږ پولیس ورونه فوج ورونه دا ټول د دې اور لرګي جوړېږي اخته دي یا زمونږ نور نوجوانان دي. بله ورځ ما سره د فوج یو نوجوان سره میلاو شو نو هغه دا خبره ډېره پوینټ آوټ کړه ویل چې دواړو طرفونو نه پښتون او بیا پښتون نوجوان خاص کر هغه ټارګېټ دی که په ایف سی کې وي فرنټیر کور کې وي فرنټیر کانسټیبلري کې وي پولیس کې وي نوجوان دي او که هغه بل سایډ نه دی بگڑا ہوا دی هغه هم نوجوان دی نو دواړو طرفونو نه نوجوان زی روان دي دا ډېره د افسوس خبره ده. خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د دهشتګردۍ حال یا صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ د افسوس سره دا وایم چې موږ خپل وطن اوسه پورې محفوظ نه کړی شو او بېشماره قربانۍ خلکو ورکړې عام عوام پکې دل دوبل شو زخمیان شو مړه شو بچي زنانه وسره بېشمېره زموږ پولیس والا فوجیان وروڼه هم شهیدان شول. د دې خبرې حل نه راوځي چې د دې خبرې حل به صحیح دا وطن به څنګه دنیا ته وګوره دنیا محفوظه شوه ملکونو خپل ځانونه محفوظ کړه کوم ځای ته لاړه زموږ په ګاونډ کې موږ په خوشحالي ګو زموږ ګاونډیان دي وروڼه مو دي پښتانه دي مسلمانان دي خو یو زمانه کې د هغې حالات افغانستان څه صورتحال و نن زموږ نه زیات محفوظ دی نن د هغې افغانۍ پیسه زموږ نه زیاته طاقتوره ده نو موږ ټول خپل ځان باره کې سوچ پکار چې موږ د خپل وطن سره اخر کوسو موږ ته جوړول څه غواړو دا خاص یو تنقید دی په دې باندې ټول خلک پوهېږي چې صوبایي حکومت سره څومره اختیار وي او صوبایي حکومت په دې کې څه کولی شي دا خو څو پورې د مرکز سپورټ نه وي د ادارو سپورټ نه وي د بارډر نه اخوا دېخوا چې کوم خلک ځي راځي پای کې د صوبایي حکومت هېڅ کار نشته نو دا خو به په دې باس کې نه یې پرېوتل پکار شي دا وکړه دا وکړه دا باس کول پکار دي چې صوبه او مرکز او ریاستي ادارې حساس ادارې ټول په شریکه باندې خپل وطن خاص کر د پښتون نړۍ د علاقه چې نه محفوظه کړي پښتانه سره د قربانۍ لپاره خو نه دي پیدا موږ سره د قربانۍ ګډوري خو نه یو چې ټول عمر به د پښتون وینه تویږي مشترکه توګه اقدامات چتول پکار دي په شریکه باندې د پاکستان د حفاظت لپاره د خلکو د ژوند لپاره او هلته چې د خلکو کمی ګیلې دي واورئ که نه دغه پښتانه چې کوم په دې ټرایبل علاقو کې پراته دي د دې ګیله واورئ دي څه وي دا اوس چې راغونډ شوي په دې اکتوبر کې په خیبر کې نه دي څه وي خو دغه ګیله کوله چې یاره مونږ واوره بچی چې به جوړا شي خو مور ته جاړي که نه چې مور یې په سر وایي نو اخر به دې تر څو پورې برداشت کوي. خلکو ته پیغام څه لرئ چې کومه دهشتګردي ده خیبر پختونخوا بلوچستان کې ستاسو ورته پیغام څه دی؟ خپل حق لپاره به آواز اوچتو خپل حق لپاره به موږ خپل هله ځله کوو خو د پاکستان د حدودو د ننه د دې واقعاتو په وجه باندې به موږ پاکستان ته نقصان چرېم نه رسوو او موږ په هره توګه په هر ځای کې د خپلو حقوقو دپاره د خپلو بچو د مستقبل لپاره خاص کر د خپل امن دپاره آواز اوچتو. امنه صاحب خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د دهشتګردۍ حال یا صورتحال دی ستاسو په نظر څه دی؟ دیکھئے جی حال یا صورتحال خو څه دی دا خو ماضي یو تقاضا ده چې کې پی کې او بلوچستان چونکې افغانستان سره باونډري ده 1600 کیلومتر نو هغې له وجه دوراندازي هم کېږي او دوم چونکې زمونږ بدقسمتي دا ده چې د وار اینډ ټیرر یا چې کوم هغه افغانستان جهاد و دغې دا ثمرات دي یا ریزلټونه دي چې دا زمونږ د علاقه انډرسټ کې ده نو بدقسمتي سره ریاست چې دی هغه خپل معاملات په هغې لیول نه دي کنټرول کړي چې څنګه پکارو دهشتګردي اصل کې دلته یو بزنس جوړ شو زموږ خطې کې که تاسو خیال یې دا زموږ ایران شو بیا لیبیا شو بیا مصر شو بیا افغانستان شو بیا زموږ پاکستان شو پکې نو دې کې دا انریسټ ډېر زیات دی او دا ټوله وجه وه افغانستان جهاد. نو څه نظر لرئ چې کوم مختلف اضلاع خاص کر ستاسو چې کومه حلقه ده په هغې کې چې کوم صورتحال جوړ شوی دی او دې نه علاوه حکومت ته د خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن و امان یا دهشتګردۍ د روکتام په حواله سره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ یو خو جي تحفظات ډېر دي د مختلف سیاسي جماعتونو د مختلفو علاقې چې کوم ګروپس دي غټ
هغوی دا خاص کر کې پی او چې بلوچستان کم عوام دی د هغوی دا تحفظات دي چې دلته تقریبا یو ځل مایګریټ شو او واپس نه دي تللی د آی ډي پیز والا چې کم ایشو وه یو خو د هغې ریبیلیټیشن نه ده شوې خلک واپس 60-70% واپس علاقو ته نه دي تللی نو چې کوم ایډجسټنټ ډسټرکټس دي یا کراچۍ ته وتلي دي یا اسلام آباد ته وتلي دي نو ماس مایګریشن شوی او ریزلټ دا دی چې یو زمونږ په روډو باندې طالبان او دا دهشتګرد ولاړي په ټانک کې په ډي خان کې او که پېښور کې که دوی شروع کړه نو زه وایم چې په هغې کې هم دوی به ډېر مشکلات ورکړي سیکیورټي پرسنلز ته نو موږ دا وایو چې زموږ د سیکیورټي پرسنلز په دې کې هم شک نشته چې فوج قرباني کړي دي دومره شهادتونه شوي دي خو څه پالیسي کې داسې فرق راځي په کار چې ټول پولیټیکل پارټیز آن بورډ د هغې باوجود هم امن نشته امن نشته جی امن ځکه نشته چې امن خو مزید خراب شو اوس دومره پریشانی جوړه ده جی چې اوس هغه چې کوم وار اینډ ټیرر چې کوم مشکلات وو هغې نه ډبل موږ ته حالات خراب دي او چې دې نور علاقو ته ګورئ چې افغانستان اوسه پورې تاسو ګورئ چې بلین اف ډالرز امریکې ولګول نو افغانستان کې دی امن را نه وسته نو موږ ته مشکلات دی موږ هم دا نه وایو چې زموږ فوج یا سیکیورټي ادارې چې دي یا کمزوري دي یا کار نشي کولی خو ظاهره ده چې امریکا افغانستان کې امن را نه وسته نو زموږ ادارو ته مشکلات شته خو لږ پالیسي هم ټیکول پکار دي کتونکو خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د ترهګرۍ حالیه صورتحال دی چې کوم د امن و امان خراب صورتحال دی په دې حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې هلته کې کوم حالات ډېر زیات افسوسناک دي او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې په مشترکه توګه چې کوم اقدامات دي د هغې د وچتولو هم ضرورت دی او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې د امن نه بغیر ترقي هم ناممکن ده د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان